السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو د مفتی سردار علی خقانی صاحب هغه اخیری بیان خو موږ سره مودی وخت کې موجود دی چې کوم بیان په دره ادم خیل کې کړی دی، او هغه په بیان کې داسې کومې خبرې کړي دي چې څومره هم د دره ادم خیل خلکو چې هغه ورته په چغو چغو اوجړل. نو ملګرو، کو تاسو هغه بیان په خپل سترګو کتل غواړي نو مهرباني وکړئ، کو تاسو زمنګ چینل کې نیوی وي نو زمنګ د چینل مهادر سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلی بٹن اوهي چې تاسو ته زمون خبر ډیر زر در رسی. ملګرو، مفتی سردار علی حقانی سے پدر ادم هیل کې یو داسې خکل تقریر کړو، یو داسې خکل بیان کړو، او په هغه بیان کې خغه د ټول در ادم خیل چې څومره هم خلکو منشیات پروشو، څومره هم نشیانو، هغه ټول ورته په چغو چغو جړل. ملګرو، دا اوماغه اخیری بیان دی چې په دې اخیری بیان نه پچ هغه کلا خپل کلی تر روان په لارې کې ورسره حادثه پیښه شوه، او په هغه حادثه کې مفتی سردار علی حقانی صاحب وفات شو. ملګرو، ډېر افسوس مقام دی. ملګرو، هغه په بیان کې دا ویلی وو چې تاسو د در ادم خیل خلک، تاسو خلک د منشیات کاروبار کوي، تاسو د منشیات کاروبار پرېږدئ، ځکه چې تاسو کم د منشیات کاروبار کوي او په دې پیسو چې تاسو بټره بچی راغټیږي نو سبا دا ټول به سبا او دا ټول به سبا ورانی، دا ټول به سبا د دې معاشرې لپاره یو بګار جوړیږي. ملګرو، چې کله دا بیان هغه خلکو واورېدل نو هغه خلک په چغو چغو په جلا شو، او په هغه دوران کې مفتی سردار علی حقانی صاحب لرالل او هغه سره دا بیت وکړو چې انشاءالله موږ به خپله خواري مزوري دیړي مزوري به کوو، نن سبا به موږ منشیات کاروبار بالکل نه کوو. ملګرو، هغه په دې بیان کې دا هم ویلي چې مرګ یو ځل دی، خو وي تاسو په داسې طریقه مړ شي چې تاسو پس خلک اوجاړي. نو ملګرو، دا بیان چې کله ما هورو د مفتی سردار علی حقانی صاحب نه، ملګرو، ما ورته خود په چغو چغو جړل، ځکه عمدا بیان دی چې دا سیمر چې خلک د پسو جاړي. نو ملګرو، و چې څنګه دغه مفتی سردار علی حقانی صاحب شهید شوی دی او ټول خیبر پختونخوا کې علما کرام شیخ الحدیث ټول خلک په چغو چغو جاړي. نو ملګرو، دا هغه خبر نه ده د چې کله هیده د الفاظو کو د هغه نه پس هغه دوا وکړله، او به چې کله خپل ګاډي کې کېناستو او د کوهاټ سرنګ سره هغه اکسیډنټ وکړلو، او د کوهاټ اکسیډنټ دوران کې هغه ډېر بے دردے سرا وپات شو. نو ملګرو، دا به الله پاک ته منظور وا، او ملګرو، د هغه جنازه په نوخار کې 2 بجې ادا کیږي. او ملګرو، موږ په دې خبره ډیر سخه په ځکه چې زمونږ د دنیا نه یو داسې انسان لاړې، یو داسې غټه خستی لاړې چې د به موږ کې د مسلمانانو اصلاح کوله، د د په عمده د په واسطه باندې زمونږ په معاشره کې جرایم کریمونه دشمنینې منشیت پروشونه ډیر کم شو، خلک ډیر امن لپاره راغلو، ځکه چې دا کوم لیکو هم بیان کولو د سپینه سپینه وینا ویلا. ملګرو، الله پاک دې مفتی سردار علی حقانی صاحب شهید لا جنت الفردوس ورکی. نو دا زما ویډیو بس تاسو ډیره خوښه شي وي، دغه رنگ ویډیو کتو د پاره زمنګ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ، او خوا کې ور سره ضرور د ټلې نشان او هي چې تاسو ته زمون خبر ډیر زر در رسي.